أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زما خوږو سټوډنټانو او ملګرو، زما د ډېر وخت نه دا یو اراده وه چونکې زه خپله باندې الreډي زیات زما سټوډنټس چې کوم میډیکل سایډ باندې دي یا هغه چې په پنچکوړه انسټیټیوټ کې دي یا په الفارابي کې دي یا چې کوم دی په تیمرګه انسټیټیوټ کې دي یا اکرام انسټیټیوټ کې دي یا په نرسنګ کالج کې دي. زیاتره سټوډنټس خو تقریبا ما به پیژني، خو کیدای شي څه سټوډنټس به داسې هم وي چې هغه به ما نه پیژني. نو د هغې دپاره زه خپل انټروډکشن اول تاسو سره کومه چې زما نوم نیکزاده دی او زه په هیلث ډپارټمنټ کې اوس ریسنټ چې کوم دی چیف کلینیکل ټیکنالوجسټ پوسټ باندې یم او ما کوالیفیکیشن اول چې کوم دی ما هم دا ډیپلوما د ګورنمنټ انسټیټیوټ پیرامیډیکل سوات نه چې کوم دی کړې وه 2003-4 کې، چې په هغه وخت کې چونکې پرایویټ انسټیټیوټ چې کوم دی دا نه و او زیات چې کوم دی لکه صرف 4 انسټیټیوټ وو او یو LRH و، یو چې کوم دی DI خان کې و، یو بټ آباد کې و او یو چې کوم دی سوات کې و. نن بیا چې کله مونږه 2004 کې فارغ شو نو هغه ټیم کې بیا رازي انسټیټیوټ چې کوم دی دا کولاو شو او د هغې نه بعد په دیر کې الحمدلله بیا زمونږه یو خواږه څه ملګري وو چې هغې کې نن څه په دنیا کې نشته، الله دې هغه وبخي، او څه ملګري داسې دي چې هغه نن هم شته چې په هغې کې مونږ دلته اولنې ابتدا د یو انسټیټیوټ وکړه چې زیات په مخکې د دې نه ډسپنسر کورس و. نو میکسیمم دغه 3 یا 6 میاشتې به هغه صرف د انجکشن د طریقه زده کول یا د څه ډرګز د هغې په باره کې به چې کوم دی عام طور باندې خلکو ټریننګ کوو او بیا به د هغې نه بعد چې کوم دی جاب ورته میلاوېدو نو ډسپنسر پوسټ باندې به هغه اپوینټمنټ د هغوی کېدو. بیا د هغه وخت نه بعد چې کوم دی ټیم تېرېدو څه وخت کې بیا دا انسټیټیوټ چې کوم کولاو ګورنمنټ انسټیټیوټ کولاو شو نو هغوی د هیلث ټیکنالوجي ریډیالوجي ټیکنیشن پوسټ باندې ټیکنیشن خو د هغې ټایم به چې کوم دی 12 میاشتو نه واله د 18 میاشتو ټایم به او یو شارټ ټایم به په هغې کې به هم دومره نالج او دغه د سټوډنټانو دپاره نه و، خو چا به چې هغه وکړه نو دا به په ټیکنیشن پوسټ باندې حسابېدو او هغه به په 9 سکیل کې برتي کېدو، دا ډسپنسر به په 6 سکیل کې و. بیا ډیولپمنټ کېدو دا انسټیټیوشن داسې کار وکړو، د 4 انسټیټیوټ دا کار وکړو چې دیو دا کورس چې کوم دی دا سیمسټر سیستم کو او 2 کاله کو او دې ته د ډیپلوما نوم ورکو چې هغه هیلث ټیکنالوجي دا یا ریډیالوجي ټیکنالوجي دا یا انستیزیا دا یا ډینټل دی یا لیب دی MLT دا یا ادر مختلف 11-12 ډسپلن دي. نو په هغې کې 4 سیمسټر باقاعده 2 ایئر یو ډیپلوما کورس یې دغه کو او هغې ته یې هیلث ټیکنالوجي یا ریډیالوجي ټیکنالوجي نوم یې ورته ورکړو. د وخت تېرېدو سره چونکې زمونږ د مشران سینیر قدرمن چې کوم ډسپنسر حضرات وو یا چې کوم دی ټیکنیشن وو نو هغوی کې څه کسان داسې وو چې هغوی خو څه عمر تقاضا داسې وه چې هغوی خو بیا دا کورس نشو کولی، نو زیاتو داسې وو چې هغوی کولی شو نو هغوی بیا داسې وو چې څه دی ګورنمنټ انسټیټیوټ ته لاړل او ډیپلوما 2 ایئر وکړه او څه چې کوم دي دلته د الله تعالی په فضل سره اولنې دلته په تیمرګره کې یو انسټیټیوټ شروع شو چې هغې ته پنچکوړه انسټیټیوټ آف میډیکل ساینس
وایي او نن هم د پیمز په نوم باندې یادېږي او موجود ده. په دې انسټیټیوټ کې دا هغه پرایویټ اولنی انسټیټیوټ و چې دلته دې ابتدا کله وشوه، نو زمونږ میکسیمم ملګري ان سروس چې هغه وو چې هغه به یا ډسپنسر پوسټ باندې وو یا د ټیکنیشن په پوسټ وو، نو هغوی هم الحمدلله زیاتو چې کوم دی د دې پنجکوړه انسټیټیوټ نه ډیپلوما چې کوم دی 2 ایئر دغه فیکلټي رجسټر 2 ایئر ډیپلوما واغېستله. او دغه شان په 2006 کې نه 2005 کې چې کله زه کله دا انسټیټیوټ کولاو شو، نو دلته ما ټیچینګ شروع کو. او د هغه وخت نه موږ د دې پنجکوړه انسټیټیوټ کې به ما هم ټیچینګ کوو. زما سره یو قابل قدر بل ملګری چې هغه ډېر دروند او ډېر یو ریسپیکټډ او ډېر یو مقام دی خپل د هغه یوسف خان صاحب، هغه هم زما سره په دې انسټیټیوټ کې به ټیچینګ کوو چې هغه په فارمیسي کې سپیشلی فارماسیست دی ډاکټر یوسف خان صاحب. د هغه یو نوم دی نن هم هغه هم زما سره په دې انسټیټیوټ کې به ټیچینګ کوو. ډاکټر فضل رحیم صاحب الله تعالی دې هغه وبخي، هغه هم د دې سوسایټي د دې دیر دپاره ډېر خدمات دي. په دې انسټیټیوټ کې به هغه هم ټیچینګ کوو او نور هم ډېر قابل قدر استادان ډاکټر حضرات په دې انسټیټیوټ کې به هغوی ټیچینګ کوو. ما بیا زیات چې کوم دي هغوی لاړه، یوسف خان صاحب بیا لاړو ځان له خپل یو بل انسټیټیوټ کولاو کو، الفارابي انسټیټیوټ اف میډیکل ساینس. دغه شان زمونږ څه نور ملګري وو، هغه د تیمرګره انسټیټیوټ اف میډیکل ساینس په نوم باندې یو بل انسټیټیوټ کولاو کو. او دغه شان اکرام انسټیټیوټ بیا بل څه ملګري وو هغوی دا کولاو کو. الحمدلله نن تیمرګره دیر چې کوم دی دومره ډیولپ شو چې میډیکل کالج هم پکې دار آغاز کیږي به انشاءالله که ژوند. نرسنګ کالجونه پکې جوړ شو چې هغه حیات نرسنګ کالج دی یا زیب دی یا ادر چې کوم دی میډیکیټ دی یا سو ډېر نرسنګ کالجونه هم دي. زما خپله باندې چونکې ټول وخت 17-18 سال چونکې ما میډیکل سایډ کې ټیچینګ وکړو، او بیا د 2016 پورې ما د په دې پنجکوړه انسټیټیوټ اف میډیکل ساینس کې ما مختلف سبجیکټ چې کوم دي د فیکلټۍ چې کوم کریکولم مطابق چې کوم وو، نو هغه ما که ډیزیز دي که هغه پیتالوجي ده یا اناټمي ده یا فیزیالوجي ده یا بای کیمسټري ده یا پبلک هیلث دی یا میډیکل ایتھکس دی یا چې کوم دی ډیزیز دي مختلف ډیزیز د 3rd سیمسټر کې چې کوم سټوډنټان دي یا د هغوی چې کوم دی د 4th سیمسټر چې کوم پیپر A یا پیپر 1-2 د هغوی چې کوم دی هغوی دا ما تقریبا کم از کم 13-14 سال چونکې ما دا ټیچینګ وکړو. خو بدقسمتۍ نه ما 2 ځل کوشش وکړو ما چې زه خپل نوټس جوړ کړم، خو ما ته څه موقع میلاو نه شو، هغه نوټس هم ما جوړ نه کړه. نو اوس ریسنټلی زه خو چونکې اوس هم یو انسټیټیوټ کې زه ټیچینګ کوم، باقاعده کلاس یې زما لمه، خو زما دا خپل یو پرسنل زما دا یو کوشش دی چې زما سره لږ ټیم وي او زه وایم چې که هغه د نرسنګ کالج سټوډنټ وي او که هغه د پنجکوړه انسټیټیوټ سټوډنټ وي او که الفارابي انسټیټیوټ سټوډنټ وي او که هغه د تیمرګره انسټیټیوټ سټوډنټ وي او هغه د یو بل انسټیټیوټ سټوډنټ وي خو میډیکل سټوډنټ وي او د اناټمي فیزیالوجي بای کیمسټري فارماکالوجي یا ډیزیز یا چې کوم دی د فیکلټۍ یا د KMU خیبر میډیکل یونیورسټۍ مطابق کریکولم مطابق دیو څه نه څه زمونږ د خولې نه یا څه زده کړي یا څه داسې ټاپک وي چې هغه دیو ته مشکل وي او زمونږ د لیکچر چې کوم دی یا زه چې کوم لیکچر سټارټ کول غواړم او هغه د کې انټرست والی او د وګوري کېدای شي څه داسې خبرې چې هغه به تاسو ته معلومې وي، خو بیا هم انسان دی کېدای شي چې هغه سټوډنټس ته نه معلوم. نو د هغې دپاره ما دا یو چینل چې کوم دی په یوټیوب باندې اوپن کوم او په دې کې به ټایم په ټایم زه ډیلی بیس باندې د هر سبجیکټ
یو لیکچر چې کوم دی یو ټاپک 40 منټ 30 منټ دا به د وخت مطابق چې کوم دی زه اپلوډ کوم پر ډے. نو زه یو خدا انټروډکشن د دا کوم چې مخکې ما په 2003 4 کې ما ډیپلوما وکړه او بیا زه په 2006 کې په میډیکل ټیکنیشن پوسټ باندې په نو سکل کې برتی شوم. اوس په سینارټي باندې الحمدلله زه 16 سکل کې يم چیپ کلینیکل ټیکنیشن پوسټ باندې. او بیا ما په دې مینس کې 2017 نه د 2021 پورې زه لاړم خیبر میډیکل یونیورسيټي ته او د هغه ځای نه ما ډیګري واغسته د بي اس هانر چې هغه ته مونږه ایمرجنسي ډیسپلین دی او هغه ایمرجنسي کې ما دا یو ډیګري واغسته چې ایمرجنسي کیر ټیکنالوژي وته مونږ وایو او دا سلور کاله ډیګري دا اوس هم الحمدلله زموږ ډیر سټوډنټس تاسو دي چې دا ډیګري نه کوي. دا یو ښه خبره ده چې په خپل لایف کې مونږ په خپل فیلډ کې مونږ مخکې لاړ شو نن کې پی ایچ ډي وکړو ایم پل وکړو مخکې لاړ شو. نو دا زموږ لپاره یو فخر خبره ده چې زموږ د دیر نه زیات سټوډنټان چې کوم دي چې هغه مخکې لاړ شي کوالیفاید شي نو دا زموږ د هیلث لپاره یو بهترین خبره ده. نو زما نوم نیکزاده دی او زه چیف کلینیکل ټیکنیشن پوسټ باندې یم نن سبا او اوس هم یو اداره کې ټیچینګ هم کوم خو ایز ا هول چې کوم دی پر ډسټریکټ دیر لوور اپر چترال باجوړ د دې کې د ما زیات سټوډنټان دي. زما زیات سټوډنټان چې کوم دي هغه ما پیژني خو چې زما کم سټوډنټان ما پیژني نو په کار دا ده چې هغه سټوډنټان چې هغه ما نه پیژني هغه هم زما دا لیکچر چې کوم دی دا نور سټوډنټانو سره شیر کړي دا لینک او زما دا کلاسز چې کوم دي دا کم از کم اټینډ کړي صرف په دې نیت باندې چې څه نه څه تاسو ته د فیکلټۍ د ایگزام دوران کې څه مشکلات راځي یا څه پرابلم راځي نو تاسو ته هیڅ قسمه داسې زما د لیکچر به تاسو ته دا پیدا چې چونکه ما 15-16 سال ټیچینګ کړی دی دغه فیکلټۍ کریکولم ما ډېر پړاو کو د کیم یو کریکولم ما پړاو کړی دی ما وویل په خپل مستډي کو نو د دې وجې نه چې سوي ما نو زیات پس تاسو د پیډ سره ریلیټډ وي تاسو پیپرو کې ایگزام دوران کې به تاسو ته مشکل نه اسانی راځي دغه وجې نه زنن آغاز صرف دغه انټروډکشن نه کوم او ان شاء الله کا ژوند ونو پر ډای بچ کوم دی زه د اناټمی نه دغه شان پیتالوجي دغه شان بایوکیمستري او میډیکل ایتھکس چونکه ډېر امپورټنت دی دا او پبلک هیلث د دې کې به زه باقاعده پر ډے چې کوم دی یو لیکچر چې کوم دی روزانه زما سره ټیم کمی نو زه به روزانه ان شاء الله یو کلاس چې کوم دی تاسو ته اپلوډ کوم. تاسو به دا مهرباني وي تاسو به دا کوشش وي چې زما مقصد چونکه دا دی چې زمانه زیات سبا داسې سټوډنټس وي چې زمانه سي زده کی نو زما د کزه نه مسبا نو کم از کم چې ماته هغه بیا دوام کوي ما په خنوم باندې یادې او تاسو د مستقبل د روشن کول لپاره دا زما یو مقصد دی زما مقصد هم دغه دی. زه اگین خپل ریسپیکټډ چې زما کوم ملګری دی کاغه یوسف خان صاحب دی ډاکټر یوسف خان صاحب الفارابی ډینز دی کاغه شیر حیات دی د تیمرګر انسټیټیوټ ډینز دی کاغه نن محمود صاحب دی یا حافظ نصیب خان صاحب دی د پنچکولا انسټیټیوټ ډینز دی دیو آنر دی زما نو هغه ټول ته زما ریکوست دی چې زما د دې یوټیوب چینل د اوپن کولو د مقصد دا دی چې دا ټول انسټیټیوټ زما لپاره یو شان اهمیت لري زما لپاره یو شان دي زما لپاره یو شان د دې سټوډنټان مقام لري دا ټول ماته ریسپیکټډ دي چونکه پنځکوړه کې ډیر ټیم ما اړې لري هغه مال ډیر ریسپیکټ را کړی لري ما الته ډیر وخت تیر کړی لري هغه ماته یو نوم را کړی دی نو زه هغه ډیر مشکور یم او نن چې کوم دی دا کلاسز آغاز زنه کوم صرف دا یو څو خبرې تاسو ته کوم چې تاسو دا لینک چې کوم دی دا کم از کم کاغه پنځکوړه انسټیټیوټ دی او کار یو انسټیټیوټ دی کاغه نرسنګ کالج والي نو هغه زما دا لینک چې کوم دی دا پالو کوي او مطلب می پکې دا چې زه د سټوډنټس ته کم از کم سنه نالج چې زما د علم سره نالج دي چې دا زه هغه سره شیر کوم
او دیو ته د ایگزامینیشن دوران کې فیکلټي د طرف نه سم مشکلات راځي نو چې کم از کم کدیو کله کله زبرداسم کوم ان شاء الله چې آنلاین بزدیو تر اعظم سټوډنټان ته دیو به زمانه کوېسچن هم کوي د فیکلټي د کریکولم مطابق کسه کوېسچن د چا په سب اني سبجیکټ کې څه کوېسچن نو دا غي جواب به زه کله کله ورکوم آنلاین به دیو ته راځم د دې نه علاوه زه ویډیو اپلوډ کوم دیو ته ټیم په ټیم باندې کله بل لایو چې کوم دی زه راځم داسي ویډیو به کوم دی لیکچر به ورکوم نو دا مختلف قسمه ټولز دي چې اوبه زه یوز کوم د خپل سټوډنټانو د دې لپاره چې زما د دیر څومره میډیکل سایډ باندې سټوډنټس دي چې هغه زمونږ نه اکثره زمونږ د ایکسپیرینس یا د دې نه څه پیدا واخلي او د هغوی مستقبل کې د دیو په کار راشي نن دپاره چونکې دا انټروډکټري کلاس یو انټروډکشن و زما خپل پرسنل انټروډکشن و نو دا ستاسو دپاره انف دی انشاءالله ټمارو که ژوند بیا اگین به زه تاسو ته چې کوم دی آغاز کوم هر یو سبجیکټ کې به یو لیکچر چې کوم دی د هغې سټارټ په عالم د اوله ټاپک نه چې د کریکولم مطابق هغه زه شروع کوم خو I again requested you to follow me. Thank you so much. Salam walaikum salam again. I requested you to follow me.